السلام علیکم دا آڈی خان آڈی خان څنګه روان یو بنو اڈی سره موږ روان یو بډی بنو اڈی سره آڈی خان ته اورینټر سلو دا مخته ډیو اډر الا او ډیو اډی نه بعد دا بنو اډا سره دا بنو اډا سکم دا ان ولا سټاپ ته دی جنو مختلف هو دا دوه دی جنو مختلف هو ډیسټریکټ ته دی جنو ګاډی جی دا مست دین ما چې مست جی فور چوک ریسی فور چوک چې کوم دا ریشي مختلف بینک بینکس دی مختلف هغه دی شاپ دی سمال دی افیسز دی او هغه دی او دا چې کوم دا کوم دا کرونا ټایم دا کرونا ټایم دا کرونا 30 لیر روان دا 30 لیر چې کوم دا هغه روټین چې کوم 6 بجې نه بعد کو نه بند سي دا دکانه مارکیټ نه بند دي دا د شي دوايي میډیسن د کونه ورته خلاص دي دا فور چوک دا فور چوک له مشهور جدا ټول جدا دا نه بعد دا ډی خان مین شهر دا مین روډ دا مخته چې کوم هغه سیستم روان دا مخته چې کوم بلډینګ روان دا خپل سټیټ لای بلډینګ وای هغه ته مخامخ یو پارک دا دلته ډیر خټ شاپینګ مالز هغه جوړ سری دي دا لیفت سایڈ تا اغا اسلام یا اسلام کمپیوٹر اغا دا صحیح پلازا دا دا سٹیٹ لائی بلڈنگ لانا دا دیر سیڈ تا حق نواز پارک تا حق نواز پارک کے جکنن سا جاؤ کرنے دا چا 27 وی رمضان کی لاب تا لے دا تو قدر شپا دا شبے قدر شپا دا اغیر بارا دا تر دیر پڑے دا سا پیسے ودے ہیں پیسے ودے ہیں ڈی خان یو تاریخی تاریخی و ہسٹری ساتھی اور ڈی خان سے کم لوکیشن تھا کہنا دا مختلف اغسر ادا تڑ دے اصل ادا سیکھتے بلوچستان سیٹ تھا جی کوئٹے سیٹ تھے کلیم جی بل سیٹ تھے کراچی تھے جی ایک سیٹ تک کی پی کے دا بل سیٹ تھے پنجاب تھا اور بل سیٹ تھے وزیرستان چکم آغدا علاقی دی آغدا سرا آغدا اور بل چکم سر ڈسٹرکٹ راجی آو کولاچی ڈسٹرکٹ سرا تڑ دیا دا دا ڈی خان چکم دا یو سینٹر دا کاروبار ڈیر زیاد آئی سلے دا اس چکم اغا دا کنا اس رمضان المبارک بختورا میاستا اور ڈی خان یو اخبل رواج دا یو رسم دا دلتا چکلا ساری ٹیم تا خلق چی گئی کنا خلق پاسای یو نارا کی ایجی سای اگا نارا مو گدل دا یو ڈی خان دا من گرہ در سرا دن بے وارو چا اگا نارا چرنگوی چا کم سیدی تا خلق ساری پارا چی گئی اگا نارا تا سو ہوئے من گرہ اٹھو روزے دارو اللہ نبی دے پیارو ڈو وج گئن اچھا دا چکم اگاو دا اردو شے سرے کشے دا ناری کی جی کنا ڈی خان سے پٹھان لوگ چکم پشتانہ خلق تھی کنا آڈے رضیات کو سی جی نو آگے پر ہم جماعتوں سے ناری کی جی ساری چکور پارا ناری کی جی تو مگر ہم نہ اونٹ دا پشتنا ہو کچھ پٹھان پارا بیتا سو کم نارا کہو چک سو بیدار سو سیمی ٹائم دا روزے نیولو دا بقایا یو گھنٹہ پاتا دا انگئی پخے دی پیراٹے تو دے دی چے پرتے دی جگے رو سیمی ٹائم دا دا مجھے ملگری نے دا وائس واروے دلے دا پشتنوں پارا دا نارے جماعتوں سے کی جی سپیکر باندے کی جی اور خلق دو نارو باندے چکی جی اور لٹی جی اور ساری تیاری کئی ساری پوری اللہ بعد رمضان مبارک روزہ بن گئی ڈیر اسماعیل خان گرم زیادہ گرم علاقہ دا ڈیر زیادہ لو شیڈنگ بھی مجھے ملگری نے دا پوچھتا نہ کچھ تاسو بیا چی انتظام کہو گرمی اور دا میاں سو بچ کے دانا میاں سے چکم دی دا ڈیر غٹ بتا داس باندھی اور ڈیر غٹ سائز سر ہے ملگری نے مجھے پوچھتا نہ کچھ تاسو دا میاں سو دا گرمی نہ بچ کے دا پارا کم انتظامات کرو خیالات اظہار کولو والا دلتا میں سے ڈیر زیادتی اور چکم
جنان خلق دی یا برابر خلق دی خو یې سکھانو ته پراته یي کم روټ یې سپرے کړي هغه جلیبه یې لګولي چا مورټین والا هغه هغه شی سوچان لګولي چې هغه لیرې پرېدي او میسې مړي او چې کوم بار خلق یي دلته ماڼۍ کې اکثر خلق پراته یي نو هغه مچردانۍ غټې غټې مچردانۍ جانو ته لګولي هغه مچردانۍ ښې داسې چې چوکي وي بس پروت وي خو بعض ټایم داسې چې اکثر دوه دوه کسان پراته یي او دوه بالښتانې بیٹھی او کله چې دو خپله منځ کې جګړه رہسی یا چې تلخی رہسی نو دو خپله منځ کې ادان چې مچردانۍ نه بار رہسی بلکې پراته بیا هم مچردانۍ شي خو خپل منځ کې بوتل اٹی دي یا بالټ پی دي او یو ایس طرح یو طرف ته مخړه ولې یو بل بل طرف ته مخړه ولې نو دغه سه دو میاسو نه بچ کیږي او اتفاق او محبت سره وسیږي دوست دار ته وایا چې کله اسمان خان چې باران وسی دلته د موسم چلنګي وي باران سچویشن چلیں گے بھی اور کاروباری نظرات یا دکاندارہ نظرات یا کورو تو چلیں گے جی دلتا چو طریقوں بندے دا خلق منیج گئی دا باران اور دا مختلف ڈیرے مسئلے ہوئے بہت خوانی امین تو ہو ماشاء اللہ پائپ لائننگ کا انڈر گراؤنڈ گھٹ گھٹ پائپ لائننگ پورا جالے بیچا ہو کو پورا شہر سے بعض خلق اخبل منزل تر سیدھا پارا دا بهر زون ګولې چترۍ لګېدلې ستر ستر د سکیورټي ګارډ چې پیټي ویلاړي دا واخلي او دې شی خپل منزل مکان ته ورسي او دې لاندې برانه نه بچ ورسي.